فقد كذبوا په تحقیق سره دی دروغ ګڼلی دي بالحق حق لما جاءهم هر کله چې راغی دوی ته فقد كذبوا په تحقیق سره دی دروغ ګڼلی دي بالحق حق نو د حق نه مراد قرآن هم دی او د حق نه مراد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دی چې نبی علیه السلام قسمه قسم معجزات دی ته پیش کړل بیا هم دوی هغه ته د دروغو نسبت او دغه رنګ قرآن مجید راغی دی قرآن د دروغو نسبت چې دا د الله کتاب نه دی دا نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دی حالانکه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه خلکو په معاشره کې ژوند تیر کړی دی ځواني هم دغلته تیره کړې ده چېرته مدرسې ته چېرته سکول کالج یونیورسټۍ ته نه دی تللی شعر او شاعرۍ سره شوق نه دی پاتې شوی نه شعر شاعري کړې ده 40 کالو پورې دی سر رسول الله صلی الله علیه وسلم پاتې شو د هغې نه وروستو چې کله 40 کاله پوره شو نبی علیه السلام باندې د قرآن مجید نزول شروع شو الله ورته پیغمبري ورکړله د هغې نه پس یکدم د نبی علیه السلام خبرې مبارکې داسې بدلې شولې چې لوی لوی فصیحان او لوی لوی بلیغان هغې به د نبی علیه السلام خبرو قرآن مجید ته حیران او الله له چیلنج ورکړی دی فاتو بصورة من مثله ودعوا شهداءکم ان کنتم صادقین الله فرمایي کو چېرته تاسو رښتونی یې د قرآن په مثل باندې یو وړوکې صورت راوړئ یو وړوکې صورت دا راوړئ د قرآن په مثل باندې نو ستاسو بیا په دې خپله خبره کې رښتونی یې چې دا قرآن د نبی علیه السلام خپل جوړ کړی دی د الله د طرفه نه دی خو که چېرې تاسو د قرآن مجید د وړوکې صورت په شان د یو صورت نشئ راوړلی تاسو ټول او الله ورته فرمایي ودعوا شهداءکم خپل مددګاران د ځان سره راغونډ کړئ څومره مددګاران دي ستاسو دي ټول شاعران راغونډ کړئ عربو کې چونکې د شعر او شاعرۍ دور چلېدو په دغه ټیم کې نو ورته ټول شاعران او ادیبان او بلیغان او فصیحان ټول راغونډ کړئ او د قرآن د وړوکې صورت فاتو بصورتن صورتن دا دې کې دا تنوین چې تنوین نو دا چې کوم دی د کموالي دپاره تقصیر دپاره دی کموالي دپاره چې وړوکې صورت ته ځان سره راوړه دی قرآن په مثل باندې نو که چېرې تاسو د قرآن په مثل باندې وړوکې صورت یو راوړو نو تاسو بیا په دې خپله دعوه کې رښتونی یې چې دا قرآن د الله کتاب نه دی دا نبی علیه السلام د ځان نه جوړ کړی دی او که چېرې تاسو د قرآن د وړوکې صورت په شان یو صورت را نه وړو نو بیا تاسو په دې خپله خبره کې دروغجن یې دا قرآن بیا د نبی علیه السلام د لاسو کتاب نه دی بلکې د الله د طرفه راغلی اوس هم ټولو کافرانو ته چیلنج دی او تر قیامته پورې ورته چیلنج دی چې فاتو بصورة من مثله د دې قرآن د وړوکې صورت په شان یو صورت راوړی هېڅوک نشي راوړلی د دې حقیقت پورته کولی شي په قیامت کې چې دا قرآن د الله کتاب او بلکې دغه ټیم کې هم دي ته د حقیقت کولاو دی خو د ضد او د عناد د وجې نه ایمان په نبی علیه السلام نه راوړو که ټول خبرو چې دا قرآن دا د مخلوق کتاب نشي کېدلی دا د خالق کتاب قرآن حقیقت د اسلام حقیقت رسول الله صلی الله علیه وسلم حقیقت دا به دې باندې قیامت کې کولاو شي بیا به ټول چغې وي سترګو نه به اوښکې روانې شي اوښکې به ختم شي وینې به روانې شي په هغې کې به کشتۍ چلیږي خو دغه ندامت او افسوس بیا دې ته کار نه ورکوي الله وایي په دې باندې څه دنیا روانېږي نه د دې نه مخکې مو څومره هلاک کړي دي او مضبوط مضبوط قومونه الله فرمایي مونږ هلاک کړي دي قوم عاد دومره پهلوانان چې کجوره به یې ونیسله په یو لاس باندې به کجوره راایستل یو په دواړو لاسو راویستل نو بل به راغی هغه په یو لاس باندې کجوره راویستل او هغوی به دعوه کوله زموږ نه څوک طاقتور شته دی خو چې کله د الله د پیغمبر خبره ونه منله نو د ګل پر ورځ پې الله سیلی راوستله طوفان یې پې راوستو او هغه سیلی اوچت کړل تر بل ګله پورې دغه طوفانو به هغې باندې او په هوا کې به د یو بل نه تمبول ویده سې پراته وو لکه د کجورو تنې چې پرتې دومره طاقتور قوم هغه الله چې کوم دی تباه او برباد او دغه رنګې قوم سمود ښکلې ښکلې آبادي کړي او دومره باغونه او دومره چې یو سړي به تشه ټوکری په سر باندې کېښودله روان به شو د لاندې به یې تلو نو چې بل د باغ بل سر ته به وته نو ټوکری به د پخو میوو نه ډکه شي داسې قسمه نعمتونه ورته الله ورکړي خو چې کله د پیغمبر خبره ونه منله د الله خبره یې ونه منله نو الله تباه برباد کړو الله وایي دغه لوی لوی خلک مو ختم کړل طاقت کې چې کوم دی سیوا وو دغه رنګې نهرونه مو وله ورکړي وو باغونه مو وله ورکړي وو هر قسمه نعمتونه مو وله ورکړي وو پویه مو وله ورکړې وه الله وایي ټول مو ختم کړل خو په هغې باندې دنیا روانه نه شوله وانشأنا من بعدهم الله وایي موږ پیدا کړل وروستو د هغوی نه قرنا آخرین نور امتونه مو الله وایي پیدا کړل دنیا پې روان نه شوه